پخوانی ولسمشر حامد کرزی او د مخکنی حکومت ملی روغې جوړې د عالی شورا رئیس عبدالله د شنبې ورځې برید غندلی او د افغانانو ترمنځ پر یووالي ټینګار کړی دی. له درد او کړاو د هیواد د ژغورنې لار د افغانستان د ټولو خلکو په یووالي او اتفاق کې ده او د دایمي سولې او ټکاو د رامنځته کېدو لپاره د ملي بحث پر پیلېدو یو ځل بیا ټینګار کوم. افغان هندوان او سکان د دې خاورې اصلي بچیان دي. یو شمېر هیوادوالو ویلي دي چې د کابل او ډیلي د نویو اړیکو په پار هندوان او سکان په نښه کېږي. زه افغان یم، موږ افغانان یو. آن بې ویزې او د ویزې په ختمېدو سره په هند کې د اوسېدو اجازه نه لرو، خو بیا هم د هند ټاپه راباندې لګول کېږي. حمله به درمسال یک عملیات تبلیغی داعش است. پس از اظهارات اعضای حزب حاکم در هندوستان درباره پیامبر اسلام و پس از این که هندوستان میخواد به کابل نزدیک شود و داعش از این استفاده میکنه برای سربازگیری خود. بلخوا د هند بهرنی چارو وزارت پاکستان او په افغانستان کې د یو دفتر په هیواد کې د اهل هنودو پر عبادت ځای د برید په غندلو سره د دغه راز بریدونو د درېدو غوښتنه کړې ده. موږ وضعیت له هماغه پایله له نږدې څارو او زموږ یوازنی اندېښنه د ټولنې د خوندیتوب او سوکالۍ په تړاو ده. په افغانستان کې پر ملکي ځایونو بریدونه باید ژر تر ژره ودرول شي. یوناما د سیکانو، هزارو او تصوف د لږکیو د خوندیتوب غوښتنه کوي. هدف قرار دادن اماکن و عبادتگاه های اقلیت های مذهبی بیانگر رشد افراطیت در افغانستان می باشد. لازم است که امارت اسلامی هرچه سریعتر با افراطیت و گروه های افراطی مبارزه جدی نماید. تروس هیچ کس یا دلی دیده برید مسئولیت پر غاره نده اخیسته.